په وو تحصیلونو کې واحد یو تحصیل دی چې هغه تحصیل چارباغ دی چې په هغې کې کامیابي جمعیت علماء اسلام په خپل نوم ټیک دی په نوم باندې زمونږ دی خو دا د چارباغ تحصیل ګټه ده ځکه دا د مستقبل فیصد وکړه د خپل اواز یې راچوت کړو خپل ځان یې د سوات کې وښود چې یاره مونږ د خرڅ نه یو او مونږ به خپلې فیصله کوو مونږ به خپل علاقه کې فیصله وکړو خپل بهتري دپاره مونږ به فیصله کوو ډېر زیات اعتماد هم دی په جمعیت علماء اسلام باندې ستاسو ځکه انټرویو نه پته لګي خبرو اترو نه پته لګي آیا دا حمایت 2023 الیکشن ته دا وړېدو څه اندازه شته جمعیت علماء اسلام سره تاسو حمایت کړلی کامیابي په نوم شوه کېناستئ پاسېدئ مخې ته څه ښکاري چې آیا حمایت به ستاسو کوي د کارکونانو حمایت به کوي او که نه کوي که نه پاکستان پیپلز پارټۍ کارکونان به شاته پاتې کېږي قدرمنو پښتنو زه یم ستاسو کوربه اسکرم سواتي او تاسو ګورئ شمال نیوز ډاټ کام کتونکو دې وخت کې موجود یم د سوات په سیمه چارباغ میډیا سینټر کې کتونکو څرنګې تاسو ته پته ده چې بلدیاتي انتخاباتو هغه هلې ځلې چې دی نو هغه ختمه شوي دي او انتخابات چې دی هغه هم شوي دي او بیا خاص کر چې دی نو ریزلټونه چې دی هغه نتایج هم مخې ته راغلي دي چې کوم مکمل نتیجې دي په سوات کې ټوټل چې دی نو هغه 7 تحصیلونه دي او په 6 تحصیلونو کې چې دی نو هغه پی ټی آی چې دی نو هغو ته برتري حاصله ده او هغو چې دی نو جیت چې دی او کامیابي چې ده هغه یقیني کړله په سوات په 7 تحصیلونو کې واحد یو تحصیل دی چې هغه تحصیل چارباغ دی چې په هغې کې کامیابي جمعیت علماء اسلام په خپل نوم کړله او د هغې د لاسه چې دی نو دلته کې مختلف خبرې اترې هم کېږي چې آیا په سوات کې یو تحصیل چې دی نو هغه جمعیت علماء اسلام په خپل نوم کړله او باقي تحصیلونه ټول چې دی نو هغه پاکستان تحریک انصاف ګټلي دي کتونکو زما سره پرانی پروګرام کې زما پسند کې ناست خالد محمد صاحب چې هغه د پاکستان پیپل پارټۍ یو اهم غړی دی او بیا په دې الیکشن کې چې کله د چارباغ فیصله شوې وه چې پاکستان مسلم لیگ نون حمایت کړی په پاکستان پیپل پارټۍ د هغې د لاسه چې دی نو دو د هغې فیصلې نه د خپل مشرانو د فیصلې نه د بغاوت اعلان کړی او د جمعیت علماء اسلام د حمایت اعلان یې کړی نن زموږ آفیس ته راغلي د هغو سره به خبرې اترې کوو چې موږ او تاسو څه ویل غواړي د ټول نه اول تاسو ته خالد صاحب په پروګرام کې بخیرالی او هرکلی وایم خدای دې وبخیر خالد صاحب جمعیت علماء اسلام حمایت وکړی دی دا درته هم اول چې دی نو مبارکباد در کوم چې تاسو چې دی نو هغه جیت په خپل نوم کو ځکه د جمعیت علماء اسلام ګټه چې دی نو هغه هم ستاسو ګټه ده ځکه چې په کمپین کې شامل وئ څه ویل غواړئ په دې موقع ګوره چې دا ګټه چې ده اول خو موږ دا وایو چې اول خو شکریا دا ده چې پوره تحصیل موږ سره په دې کې اتفاق وکړو مونږ د دې کمپین چې اتحاد مونږ وکړو مونږ د شورو نه د اتفاق خبره کوو چې دا د چارباغ اتفاق لپاره مونږ دا اتحاد کړی دی او الحمدلله پوره چارباغ تحصیل مونږ سره په دې باندې اتفاق کړی دی او ووټ علما له ورکړې ده نو زمونږ د طرف نه ټول چارباغ ته مونږ دا وایو چې ستاسو مبارکي ده دا زمونږ مبارکي نه ده دا ګټه زمونږ نه ده ټیک دی په نوم باندې زمونږ دی خو دا د چارباغ تحصیل ګټه ده ځکه دا د مستقبل فیصد وکړه د خپل اواز یې راچوت کړو خپل ځان یې د سوات کې وښود چې یاره مونږ د خرڅ نه یو او مونږ به خپلې فیصله کوو مونږ به خپل علاقه کې فیصله وکړو خپل بهتري دپاره مونږ به فیصله کوو دا راته ووایئ خالد صاحب الیکشن وشو ګټه هم تاسو ته چې دی نو هغه میلاو شوه مخکې به اوس څه کوئ الیکشن نه بعد هم څه کارونه کول غواړي نو اوس به څه کوئ ګوره مخکې کول چې دی که نه مونږ د علما سره دا خبره کړې وه چې اول مونږ فوکس کوو په خپل سکولونو باندې سکولونو مونږ دلته ټیکول ایجوکیشن اصلاح آبادیانې دلته جوړې شوې دي خو لکه هغه ډسکونه نشته پاکي نشته بجلی نشته اوبه نشته دا بس سکول دي نو مونږ خپل سکولونه مخکې سټانډرډ ته رارسو دې سره سره مونږ به ډیولپمنټ ور شاته شروع کوو چې روډونه به کوو کویې به کوو خو کویې به په داسې ډول باندې کوو چې اجتماعي کویې به کېږي کور کور باندې به کویې نه کوو یو ټینکي به جوړ کړو هلته به بد مهالت اوبه راځي نو مونږ په داسې سوچ باندې یو چې چارباغ تحصیل په یو جمع باندې مونږ راچوتولی شو کور کور خبره مونږ نه کوو د ټول تحصیل خبره مونږ کوو نو مخکې ته چې کم کارونو ته مونږ ګورو مونږ به دې ته ګورو چې آیا کم مهالت ټول زیاته فایده په دې باندې رسي په کومه طریقه باندې رسي او دا دوی ته ډیلیور څنګه کوو ځکه په سیاست کې خو یو خو واده کول دي او یو ډیلیوري دی نو مونږ هغه فیصله کړې چې یار مونږ صرف د جبې واده نه کوو مونږ به دا ډیلیوري کوو آن ګراوند او چې ډیلیوري مونږ کوو نو په هغه وخت کې به ډیلیوري کوو چې دې عوام ته پوره فایده میلاو شي چې که 10 کورونه که 10 کورونه که 50 کورونه چې ټول 50 تک فایده میلاو شي دا نه چې یو دوه کورونه ته دا راته ووایئ خالد صاحب همیشه حمایتونه کیږي د الیکشن دپاره په هر ځای کې مختلف سیاسي پارټیان حمایت کوي
الیکشن وشي چې کومې پارټۍ حمایت کړی د هغې کارکنان بیا به تاسو ته به لیدلي هم وي چې هغه شاته پاتې کېږي او د هغو حمایت بیا د هغې کارکنان څوک نه کوي. جمعیت علماء اسلام سره تاسو حمایت کړلی کامیابي په نوم شوه کېناستئ پاڅېدئ مخې ته څه ښکاري چې آیا حمایت به ستاسو کوي د کارکنانو حمایت به کوي او که نه کوي که نه پاکستان پیپلز پارټۍ کارکنان به شاته پاتې کېږي؟ نه دا سوال نه پیدا کېږي. مونږ چې دا حمایت کړی و د علما سره نو زمونږ د دوسره اولنۍ ورځ میز مای دا خبره و چې ګوره د پیپلز پارټۍ کارکون تاله ووټ درکړی دی. دا زما په وینا باندې ټیک دی هغو تاله ووټ درکوي زموږ ملګري تاله ووټ درکوي خو دې قطعا مطلب نه دا نه دی چې مونږ ته صرف تاله الیکشن نه مطلب مې د خبرې دا چې آیا تاسو ته یقین شته چې آیا دا حمایت په باقي پاتې 150% ما یقین دی چې د روان څلور کاله چې دوی په حکومت کې په تاسې چارباغ باندې نو مونږ به یو بل سره لاس میلاو یو. ستاسو اعتماد ته به لکه ټیسټ نه رسېږي؟ نه کیدی نشي ځکه مونږ چې دا فیصله کړې وه نو مونږ د ثناالله سره د کاکي سره ښه په ډیټیل ما دا خبرې کړې دي. ستا دا خبره چې مونږ په تیر الیکشن کې تیر بای الیکشن کې مونږ د مسلم لیگ اتحاد کړی و او سردار له مونږ ووټ ورکړی و. سردار د نن ورځ پورې د دې تحصیل لپاره د دې پیپلز پارټۍ لپاره یو کار نه دی کړی نو دا خو مونږ ته مخامخ و چې دا خو مونږ سره شوی دی نو مونږ چې دا معلومات مخامخ کېښودو چې وروره داسې اتحادونه خو مونږ نه منو چې مونږ به نن د تاله ووټ ورکړو سبا به ستاسو مونږ ته سترګې پټې وي نو مونږ ته وایي نه وروره ستا پیپلز پارټۍ کارکون ستا کم ملګری چې دی نو هغه به د علما ورکړ نه مخکې هغه کار کېږي د هغه به پرایورټي د هغه به نو مونږ چې هغو سره دا چې 150% یقین چې تا ته درکوم که نه دا خبرې ټول مونږ د دې اتحاد کول نه مخکې کړي وو چې دا زموږ سره ونه شي چې مونږ خپل ورکړ تاله موبلایز کړو خپل ملګري تاله موبلایز کړو او سبا ته مونږ ته وایي چې تاله مونږ کار نه کوو. خالد صاحب دا راته ووایه چې چارباغ یو ډېر پسمنده علاقه ده د اوبو مسایل شته د لارې کوڅې مسایل شته د روډونو مسایل شته ډېر زیات بحران دی دلته کې د مسایلو زه به دا ووایم چې مسایلستان دی دا مسایل نه دي دلته صحیح دی میر منتخب شو آیا میر به د چارباغ د دې مسایلو ازاله وکړي؟ افکورس ګوره مونږ دا سیاست چې دی مونږ په دا شی په ګپ کې نه حالو دا سی ګټل خبرې نه دي دا به تو عوام نه ډلیوري هم ورکړي او ماشاءالله الحمدلله که ثناالله یا دی که کاکي یا دی که نوید یا دی دوی د دې علاقې دپاره کار کړی دی که هوده وه که هوده نه وه که سیټې ګټلې که سیټې نه دي ګټلې دوی دلته کار کړی دی زمونږ خاندان هم دقه حساب دی که مونږ سره هوده وه که هوده نه وه مونږ د دې علاقې خدمت کړی دی نو چې مونږ دوی سره لاس میلاو کړو په دې شرط ما مونږ لاس میلاو کړی دی چې د چارباغ مسلې به مونږ په شراکت ما حل کوو مشترکه باندې دا مونږ داسې نه پرېږدو چې وروره ټیک دی د اوبه مسله دی نو دا اوبه مسله مونږ پرېږدو مونږ بس ته شیماني کار وکړو یا چې د روډونو مسله دی نو روډونو مونږ خلاص شو مونږ به بس ته شیماني کار وکړو مونږ داسې ټیمونه جوړ کړي دي چې په هر یونین کاونسل کې په هر ویلیج کاونسل کې زمونږ کسان به ناست وي دوی مونږ له لیسټونه راکوي چې زمونږ علاقې کې دا کمی دي دا به مونږ له تاسو څنګه کوئ او کله به یې کوئ بیا زمونږ کار دی چې ډلیور کوو مونږ په دې مای ګوره مونږ بار دا خبره مای زور ورکړو چې دا د اتفاق خبرې دي مونږ دې ته نه ګورو چې مونږ ګټلې دی مونږ دې ته نه ګورو چې پی ټی آی نه مونږ دا ګټلې یا مسلم لیگ نه مونږ دا ګټلې دا د چارباغ د بهتري دپاره مونږ فیصله کړې او دا ټوټل عوام چې مونږ ته ووټ نه اچولی دی که نه دوی په دې سوچ مای اچوي چې دوی به مخې ته راوځي او دوی به مونږ له کار کوي که ګریوان ته مونږ ته لاس اچوي که نه مونږ دې ته هم تیار یو ځکه مونږ به تاله ډلیوري کوو دا صرف سیټ اخیستل نه دی. اخرنۍ پوښتنه درنه کوم خالد صاحب ډېر زیات اعتماد هم دی په جمعیت علماء اسلام باندې ستاسو ځکه انټرویو نه پته لګي خبرو اترو نه پته لګي آیا دا حمایت 2023 الیکشن ته دا وړېدو څه اندازه شته؟ چانسز شته خو چانسز داسې دي که نه چې مونږ خو پیپلیان یو او دا علما ده نو مونږ خو یو بل خلاف پارټیان خو یو بل سره لاس جوړ کېدی شي په دې وخت باندې مونږ د 2023 خبره نه کوو ځکه اوس چې دی په پرایم منسټر باندې عدم اعتماد ووټ روان دی دا هم کېدای شي 3 میاشتې پس جنرال الیکشن اعلان وشي نو مونږ په دې سوچ باندې روان یو چې اول د چارباغ بهتري وکړو بیا به وروسته د الیکشن خبرې کوو ځکه په دې وخت باندې چې سړی وایي یاره مونږ دا الیکشن وګټو نو راځه چې د جنرال الیکشن لپاره مونږ پلان کوو نو چارباغ عوام ته مونږ باتو شو نو بیا عوام ته مونږ بیا مخامخ کېدی هم نه شو سړی به مونږ ته وایي چې تا ماله سیټ وګټو خو تا ماله کړي څه دي چې تو اوس بیا ما پسې راځې ماله به وټ راکړه جنرال کې
زمونږ ټوټل فوکس په دې باندې چې ډیلیوري کو د عوام لپاره دغې نه پس بیا موږ د چا نه ووټ غوښتل ضرورت نشته په خپله زموږ کار ته ګوره که موږ ستا مسله حل کړې ده نو ووټ موږ له راکړئ که نه دی حل کړې که نه بیا موږ ته مه وایه چې یاره تاله موږ ووټ درکړو که نه درکړو نو 2023 چې دی دې ته لا کال پاتې دی په دې کال کې موږ په چارباغ کې ډېر کارونه کوو دغې نه پس موږ بیا خبرې کوو چې آیا په جنرال الیکشن کې بیا موږ یو بل سره بیا لاس میلاوه او اعتماد جوړېږي که نه جوړېږي ډېره مننه د ټایم راکولو کتونکو دا و سید خالد محمد صاحب چې د پاکستان پیپل پارټۍ یو اهم غړی دی او په تحصیلي چارباغ کې ډېر زیات اکټیویټي کوي کتونکو ریسنټلی په وطني بلدیاتي الیکشن کې د جمعیت علماء اسلام د حمایت اعلان وکړی او باقاعده طور په فرنٹ لاین باندې جنګېدلی دی او د صف اول کردار چې دی نو په دې انتخاباتو کې چې دی هغه ادا کړلی په دې سره سره کتونکو مطمئن هم دی د جمعیت علماء اسلام او بیا خاص کر ثناء الله خان او احسان الله خان کاکي نه چې آیا د پیپل پارټۍ ورکران هغه هیڅ کله چې دی هغه ځمکې له نشي ارته وهلی او باقاعده طور د هغو حمایت په هم کې او هغو سپورټ په هم کې او د هغو په سر بلاس هم دي په دې سره سره کتونکو موږ د 2023 د الیکشن خبر هم وکړه ځکه چې کله هم دومره اعتماد کېږي نو بیا به مخې ته هم د فیوچر پلان هم جوړېږي خو د هغې دا وینا ده چې د هغې خبرې اترې چې دی نو هغه هم په 2023 کې کوو اوس زموږ مقصد دا دی چې پیپل پارټي او جمعیت علما دا مشترکه د چارباغ د مسایلو ازاله کوي او چارباغ چې نو یو ترقیاته ښار جوړوي د یو بل پروګرام پورې خپل کوربه اسکرم سواتي اجازت راکوي د الله په امان